अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन व अला आलिही व अस्हाबिही व अहले बैतिही अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा व बश्शिरिल मुअमिनीन बिअन्न लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा। वक़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए, दुनिया को दिया पैगाम सुकून, तूफानों के रुख मोड़ दिए। क्या क्या न दिया इंसानों को उस मुहसिने आलम ने, दस्तूर दिया मंशूर दिया, कुछ राहें दी कुछ मोड़ दिए। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ज़ी क़दर वज़ी वक़ार उलमाए किराम, शयूख़ इज़ाम आओ सरज़मीन कुरान दारुल कुरान पंजपीर पदे अज़ीम शाना इज्तिमा के दल्लरे लरेना रातलुन को गयूर मुवहिदीन मलगरो दानंद इज्तिमा इफ्तिताही तकरीब दे और दुमरा काफिले रा रवानी दी। दा खु ज़मंगड़ो तवक्को नवा कि पदे अव्वल माखाम के बदुमरा तादाद सरा दे गुंडे ता दे अजीम शान इज्तिमा ता मलगरी रा रसी चिकम मलगरी रागली दी
اللہ دے دا غی دلتا الناس تا قبول اور منظور کی او چکم خلق را روان دی قافلے اللہ دے پا خیر و عافیت سر دے زیت راو رسی او دا توحید او دا سنت دا عظیم الشان اجتماع دا دی اللہ رب العزت دا ہدایت ذریعہ اگرزئی دا دی دا اصلاح دا ذریعہ اگرزئی دا دی دا ملک او دا دی قوم دا امن او دا خوشحالی او دا برکت باعث اگرزئی عزیزانو دلتا دا راغنڈ یو مقصدی اگر دا نہیں کہ سڑے دے آخوا دیکھو اخپل اوقات ضائع کی گورے تاسے با پیسے لگولی تاسو با چوٹیانی اغسطی تاسے با اخپل کارون اور مخ کی رستو کڑی دا چاپا کور کی بس مسائلی ہر ساغی شاعت غرزولی دی او دی میدان ترا جمشوی دی نو مقصد صدے چی دلتا منگتا دا قرآن او دا سنت ملغلری میلاوشی پا یو زی دا دی یوی شامیانے دا لاندے تاسو تا دا ہر جب عالم دا ہر علاقے عالم پاگی کی لوئی لوئی محدثین مفسرین شیوخ مدرسین او لوئی لوئی خطبار واعظینی ہر سڑے پا دی نیت سرواو رہے دانا دا غٹ عالم دے دا ڈوکے دے دا خطیب دے دا غٹ خطیب دے دا ڈوکے دے نا پا دی نیت نا پا دی نیت واو رہے چی اللہ دا جبی نا یو دا سے خبری راو باسی چی اگر زما سینی تا کوزی شی او زما دا پارا دا اصلاح ذریعو گرزی او چی زکور تا زم چی زان سر سشے یو سما عزیزانو پا دی باندے دیر لوی محنت شوے دے اسے دا مخلوق نرا جمع کی گی دا چا دا زما غندی دا خلقو دا غی دا وس خبری ندی دا دیر لوی محنت شوے دے شاتا یو ملگری وی چی یو اشکالا دا سوات مولانا سے بھی یقیناً یو اشکالا دا دی اجتماع شوا ہر کال یو جہد یو محنت شروعی خو کداو گو رئی نو پا یوی اشکال مخ کے چی شروع کے دا نو سوچ ورلداغی نو مخ کے شروع شوی نن الحمدللہ اللہ دا دے مقام تدا زیر اور رسو چی ہما علماء طلباء او دا زندگی دا مختلف شعبوں سرا تعلق لری زمان یو مرگری یو شیر ہوئی نو شیخ صاحب ورطوئی چی زمان کار دا ندے چی کنزلو کو یقیناً دیر خبره دیر خوندوره خبره ازم دا درخواست کوما چې دلته بتاسی ټول چې د طلبا نه یوازي د طلباو به محنت کړي څوک به یو دنیادار راويستي داسې کسان به عمر راغلي چې هغه به صرف زندګۍ کې اول ځل راغلي داسې خلک به عمر راغلي چې هغه به د دین نه بالکل نه خبري خو چا به هغې باندې محنت کړي چې راشه دلته توحید بیانېږي یو 3-4 ورځې وباسه چا به یو کاروباري راایستی چې راشه دا دنیا پرېږده لږ دا 3-4 ورځې دین ته نو ګورئ موږ له دا پکار ده چې موږ د خپل د زړه لوښی ټیک کو او کینو او د قرآن او د سنت دا باران چې وریږي دا زمان دی سینی تا کسی نو انشاءاللہ پا دی نیت با آورو کا نا آورو عزیزانو ما ستا سے مخ کی آیت لستلے دے زب آگئی او سو خبر کوم وقت دیر ناخلم نن تاسو ستڑی ہے دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشن اللہ خود لے دے او داغا اوصاف ذکر کری دی مشن پکی ہم خکاری گی عظمت پکی ہم اجاگر کی گی او لائحہ عملم دے سا یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدن اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انا ارسلناک شاہدن یقیناً بے شکا لے گلے منگت شاہدن حق بیان ان کے شاہدن گواہی کا ان کے
شاہدن دسشی شہادت کون کے تاسو چل غور اکے مکہ کی داللہ حبیب چپکم سرزمین باندے اللہ پیغمبر پیدا کرے دے آغا وقت کے ماحول تو گورے کعبۃ اللہ پا مطاف کی بت پروتے پا حتیم کی بت پروتے پا مقام ابراہیم باندے بوتان پرات دی آخوا دیخوا پا نائلہ اور اصاف پا صفاو پا مروا باندے پرات دی لات منات عزو حبل دی عبادت شروع دے داسی او ماحول دے سوک دا لات سوک دا منات سوک دا عزو دا حبل دا الوحیت گوایانے ورکی نشت دے گوا نو دا اللہ دا توحید گوا نشت دے نو اللہ وی انا ارسلنا کا شاہدہ دا شرک پا دے گڑ کے دا مشرکینو پا دے منز کے دا بوتانو پا دے منز کے مات دا خپل توحید گوا گرزولے اِنَّا ارسلناک شاہدن اللہ اکبر تد توحید گوائے اوزار شم پیغمبر پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا گوائی پا دمر دلیر سرا پا دمر بہادر سرا بیان کرے دا چم اقا کعبہ مخامخ دا او دا صفا آغا غر چی نن حاجی نن عمرے والا طواف مکمل کی نو سعید پارا صفا تزی بیا دا صفانا مروات اور منڈکی دغا ڈیر کی باندے دا اللہ حبیب والار دے کعبہ ورطا مخامخ دا بوتان لگی دلی دی نصب دی مشرکین راجم کڑی دی او دا اللہ دا توحید گواہی سونگور کئی یا ایوہ الناس اے خلقو قولو لا الہ الا اللہ امن ایدہ عقیدہ اکیدہ اعلان چلا الہ الا اللہ نشت دے الہ حاجت روا نشت دے مشکل کشاو معبود نشت دے مسجود و داتا نشت دے سوک دا مرگ و دا جن مالک الا اللہ موحدین و جواب راکے کدین و سوک دے یو اللہ دے الا اللہ دا پیغام دا اللہ حبیب ورکڑے دے نو بیا چا پغاڑا کے ہرون ندی اچولی بیا چا نارا ند لگولے بیا زندہ باد نو بلکہ دا ہر طرف نکانی وریدل شوروشو تر راپا سے تبلک یا محمد علی حاضا جماعتنا تر ورتداوی چلا سنم تباش نعوذ باللہ برباد شی نعوذ باللہ اگوی جما پیغمبر خو خاموش دے جواب نکیں دترد دی بدردو دترد دی خیرو جواب نکیں پیغمبر خاموش دے خو اللہ دان دا گوارا کڑے نو اللہ وی تبت یدا ابیلا ابی و تب اللہ اکبر او سراوی شواخا اللہ اکبر عرض میں داکھو چید اللہ دا حبیب دے پیغام تو گو رہے خود رے دلے ندے مشن روان دے کوشش روان دے پوینو سر پا اولنے روز کورتا راغلے دے اللہ خزار شم بی بی دمر وفادارا بی بی دمر دمرستے دا چکل دا غار حیران را کزیگی نو بیاور تم کور والا سوئی حالانکہ پیغمبر وی زمیلونی دسرونی ماں باندے کمبل راوا چوئے صادر راوا چوئے انی قد خشیتو علی نفسی زپزان یریگم خو وفادار بی بی اے دا پنپیر ملگرو بدی عظیم الشان اجتماع کے راغنشی موحدینو چے دا کورنا دا بی بی مرست داسی چگوئی کلا واللہ لا یخزیک اللہ عبدا انکا لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتصدق الحدیث وتقر الضیف وتعین علی نوائب الحق سوچ کو ماں حیران شی انسان
دا زمن اولنی مور دا ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ دی چې وفا کړی دا نو انتہائی کړی دا مرسته کړی دا اول تایید کړی دی او بیا په کوم الفاظ تسلی بلکہ دادر تویما پدار القرآن پدی اجتماع کے راغن شویو احمد جمشید التصویل غواری خلق بصیرت تقریر کئی پلان کی خطواتنا پلان کے عالم بصیرت تقریر کئی دیرو خلقو بصیرت تقریر کرے دے خزماد پیغمبر بصیرت باندے اولا نے تقریر دا گئی بی بی خدیجۃ الکبریٰ کرے دے قسم دے کہ یو عالم کینی نو دا اوصاف چے بیانی گی چے لا یخزیک اللہ ابدا اللہ بتہن رسوا کئی پا دے باندی یو گھنٹا بیان کی گی دا ام المومنین پا اولا نے روز دا جملہ ویلے دا رسو چے کل قرآن نیز ترسی نو بیا اللہ چے تذکرہ کئی نو اللہ وی دل تخوم دا سدا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معا اللہ ہم دا غی تایید کئی نو غی سوئی لا یخزیک اللہ ابدا ستاغن دی انسان اللہ نزایا کئی ولی انکا لتصل الرحم تخورشتی پالن کے اللہ موسیٰ پسل رحمی باندے تا بیان شروع کے نو ما تو ایک گھنٹا دو گھنٹو موضوع دے او کنا دے نو دا سیرت نہ دے دا سشے دے انکا لتصل الرحم وتکسب المعدوم ستاشان خدا دے چے تک گٹی او چے چا سر سشے نہیں اغیل ورکے دا سیدھا کنا معدوم چیز شے اور سر نہیں اغیل ورکے گٹی او اغیل ورکے بلکہ دادر تویم پخپلا سو رز نہارے تیرول برداشت کئے گوارا کئے خود امتی دا یوی رز لگا نہ برداشت کئے پلا ٹولا ٹولا شپا ولار دے یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہو او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا زخویم چی دا یو ملگرے راویق شوے دے خطا سے ٹول امرا پاسے دا وقت درا پاسے دو دے ملگرو دا دوی خیدو وقت دے دا دو دکی دو وقت ندے را پاسے خوب منگا دیر کڑے دے ٹول عمرم دغا شانتی پگدو تیر کڑے دے را پاسے جاگلے جاگلے جاگنے کا ہے وقت مومنہ حشر تک مٹی کے نا پڑے گا پاسا دادوی خیدو ٹیم دے سملاستو وقت پاتی دے پروت بے بیا پا خبر کی بیا بالتا پروتی دارا پاسا اوز خداوے ماں عدم کے واسطے جوانی میں عدم کے واسطے سامان کر غافل جوانی میں عدم کے واسطے سامان کر غافل مسافر شب کو اٹھتے ہیں جو جانا دور ہوتا ہے ویخے گئے تکسب المعدوم گٹی ضرورت مندولا غریبانانو لے ورکے دی تم لوگ وکشے نبی علیہ السلام پا خیٹا یو گٹا دو گٹے تڑلی دا برداشت کئی خود امت تکلیف ٹولش پا ولار دے اخپل ولار دے خو امت دا پارا دری روزی صرف تراو مزو کو پسلور مشپن دے راوتے صحابوی من انتظارو کو تاسی ولی راونوتے وی ذکر راونوتم چی اسنا چنن حکم اللہ در باندے فرض نکی اللہ در باندے نو دای پچا باندے شفقت راغلے ہو پا امت چی در باندے فرض شوی نو شل رکاتا کئی نو چی دری روز خالی بیمار شو پا سلورم روز کئی نو بیا بیو کی بیا خوب در باندے ڈیری
نو دومره مهربان تکسب المعدوم غټي پخپل تکلیف برداشت کئ او پدی باندې لګئ یو شاعر وی د کور پخپل حالت داده دا سخاوت د دولت سره تعلق نه لري چې یو سړی به مالداري پد کې بسئی سخاوتی نه ډیر مالداري خوغه د مار بچي پوه شو هغه په پیسو باندې لکه د مار ناسی خالی څوکیداری نه لګي او ډیر داسي چې مالدار نه خو سخاوت ورل الله وافر ور کړی سخاوت ځان له یو صفت ته او سخی د خلکو په زړونو کې ځای کوي امام شافعی رحم الله وی کته چرته عیوب لره عیبونه کوتایانی دکی نو بیا ورته دا غواړي چې په دې باندې پرده راشي سخاوت کوا سخاوت په ذریعہ په عیبونو باندې سرازي پرده رازي او کنجوسی چې دا شومتیا دا خو بدرناشته پردې لري کوي نو ما عرض دا کو چې د کور حالت دار شاعر وئی کھجوروں اور پانی پر معیشت گھر کی چلتی تھی کھجوروں اور پانی پر معیشت گھر کی چلتی تھی گزر جاتے مہینے آگ چولہے میں نہ جلتی تھی کئی رات دن فاقوں میں اپنے کاٹ دیتے تھے شکم پر بھوک کی شدت میں پتھر باندھ لیتے تھے خو مقام ورل اللہ سومر ور کرے دے مسافہ جس کو ہونے کی سعادت ہاتھ آتی تھی چال بچی دا پیغمبر سره د مسافه موقع میلاو شو د لاس میلاو ولونو شاعر وی مسافہ جس کو ہونے کی سعادت ہاتھ آتی تھی تو پورا دن گزر جاتا مگر خوشبو نہ جاتی تھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تکسب المعدوم وتقری الضعیف تمیل مدوستے تصدق الحدیث ترشتینے او تچدے تکلیفون برداشت کئے پا حق باندے چے مصیبتون رازی تکلیف رازی بوج رازی پا غیب کی با ادرے گے معاونت کئے نو خدیجت الکبرا دا تسلی ورکڑے دا نو چے دا غیب وفات دادا نو دا پیغمبر وفاتو مگورے پنزیش کالا دا زوانے دا اللہ حبیب ام المومنین خدیجت الکبرا سر تیر کری دی پا دی پنزیش تو کلونو کی ترسو پوری چے خدیجہ جوندے و پیغمبر بل نکاوا دا نہ دے کڑی دادا دی خصوصیتو کنا رشتے خو بلاوی نہ دے کڑی بلوا دا او چکل دا وفات شوا نبی علیہ السلام بیا نور دیر ودو نوکڑا بیا حضرت سودا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حفصہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت زینب بنت جحش زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ وینزی دا ٹولے یولس او چوینز شامل کئی دیارلس امہات المومنین بی بیان دا پیغمبر بلانی کاؤنائی کری دی خود خدیجہ دا وفات نا پس و نبی علیہ السلام دا غی تذکرہ کولا کلب خش کور کی پوک شو نوی دا دا خدیجی خور دا پلان کی زی کے التو لے گئے دا دا خدیجی ملگری دا پلان کئی دا دا غی کرو لے گئے پس دا مرگ ہم دا غی دا غا تعلق پاس داری بے کولا ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی نے فرمائی یہ رضی ما نبی علیہ السلام تو یہ گو رہی دا زما دا سے بنوا ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ چې زما په زندګۍ کې دا نه وا یعنی چې زه تاسو په نکاح کې راتلم نو هغه وفات شوی وا خود هغه د وفات نه وروسته تاسو الله پیغلی عمر کړي کونډي عمر आले مالدار عمر आले هر قسم راله تاسو بیا هم دغه بوډۍ یادوي نبی علیہ السلام ته دغه بوډۍ بیا هم یاد ہے
نو نبی علیہ السلام وی یا عائشہ زدہ و مغلفاظ تو گوئی وی وا خدیجہ و اینا مثل خدیجہ وا خدیجہ و اینا مثل خدیجہ اے خدیجہ د خدیجہ غند بلا سوکوی وی اے عائشہ ولی بین یادو ما کلچ دا ہر طرف نا زما تکذیب کید نو دس خدیجہ زما تصدیق کرے دے کلچ دنیا زما سڑ ماتو خدیجہ زما سڑ رو کرے دے کلچ خلقو زما حوصلہ شکنی کولا خدیجہ زما حوصلہ افزائی کرے دا کلچ دنیا زمانہ بائی کاٹ کرے ہو مال سوشل بائی کاٹ کرے دے خدیجہ پا ماں باندے خپل مال قربان کرے دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ اکبر زا اکثر کل دا بیان کوم نو دا چی یو سڑے بیان اوری نو خواہ مخواہ شادی شدہ سڑے دا خپل کورت زین زی دا سیدہ کنا دا چی بھائی دا سیم یو بی بی چی دا خاون دومره حوصله افزائی او مرسته کئی نو اکثر یوزای کی ما بیانو کو نو زما شیخ زما مربی شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظہ اللہ ما توئی وی یو خبر کوم می جی شیخ صاحب تاسو وی دا اوصاف د خدیجة الکبرى چې تا بیان کړه نو ما تا ام یمان را یاد شو زمنګ اما جان مې شیخ صاحب هغه څنګه وی قسم دے چې زما په دې مشن کې په دې تکلیفونو په دې پریشانو کې دا زما سره برابر شریک وا او دې زما حوصله افزائی او زما مرستا دې غم تکلیف دکھ او پریشانی ته نیم پریخه کپما یو پریشانی راغلی دا نو دې ما ته دا ویل دی چې منگ چې د کم لار انتخاب کړی دی مولانا صاحب دا تکلیف پری دی که د دین بل راضی منگ باغی تا هم تیاریو منگ باغی تا هم تیاریو نو دا که چرته عام خبره وی نو کې دی چې منگ بھئی هر سړی د خپل کور والا تعریف کئی خو نه کله چې دا سو کالو کې دا منگ وکته چې په اردو کې تفسیر راغی په پښتو کې تفسیر راغی اصول د قرآن را روان دی خلاصی را روانی دی جی او تاریخ دا خپل خاوند حضرت شیخ دا شروع دی نو زه پوه شم چې دا محض کنه دا ویلی شي چې دا پلانکی مدرسې نه فارغه ده نو مدرسو کې خو هغې سبق نه دی ویلی خو دا 30-40 کاله د خاوند نه د اول ورځې نه تر ننه پورې قرآن زده کړی دی او د هغه زده کړې آثار نن منگا و تاسو تخکاریگی اللہ رب العالمین دی دا ہر سڑی کور والا دغه شانتی پا دین کی دا مرستے والا جوڑا کی دا سے نہیں چی او سڑے کور تراشی چی پاگل لگ غمی ادائی پہ خرا وارے خو پہ غم راسور کی او خول پریشانی جوڑا کی نا اگا خو یو بلائی چی پچا بلا مسلط چی نو بیا بو سر سکائی نو ما عرض دا کہو چې ام المومنین دا پیغمبر دا سیرت باندے دا سے خیستہ بیان کرے دے او ما قرآن وی کہ اللہ وی انا ارسلناک شاہدن ومبشرن تو مبشروں میں زیو سو الفاظ میں انشاءاللہ تاصل بخوندر کئی تو مبشروں میں صحیح یو صفت ستا دے زیر اور ان کے زیری ورکے بشارتون ورکے چالا سوچ استادا شہادت توحید منی نو غلط زیر ورکے سوچ مسئلہ دیو منی زیر ورکے او بیا کلا کلا زیر عامومی لک عام زیر دادے دا آیت دے میں سکی اللہ وی وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا طول مومنان اللہ دا فضل عظیم زیرے دے دا فضل کبیر زیرے دے او کلا کلا زیر خاص طبقی لئی لکا قرآن ہوئی وبشیر الصابرین صبر کن کلا زیر ورکا
सूख दी सबर कौन की अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा कल चगे बांधे तकलीफ मुसीबत वर तोरसी नु चगे न कई सीने न वही रुखसारुना मख न वही ग्रेवानु न नशलई बल्कि सोई कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह नुकल जीरे सबर कौन को तवर कई दा सबर डेर ग्रान शेर दा से दाव कना दा नु दलता च दुमरा पल्लकाव रा जमए नु दलता च पदी दुमरा यो सैलाब के सड़े रोजी तेरे नु दा बपस तेरे ता हूं सबर वाड़ी कल बपने कई क्लकीत गी सबर बदी तो हुई कल बद गुना प्रीदे सबर बदी तो हुई कल बद मरगरी तकलीफ बर्दाश्त कई मुसीबत बराजी अगब बर्दाश्त कई सबर दी तो हुई दा से दाव कना दा नु सबर कौन को ता औ तासु तो यो खबर हुकम द हर अमल अजर अल्लाह पे हिसाब वर कई खुद सबर अजर अल्लाह से वर कई बेहिसाब इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरूना अजरहुम बिगैरि हिसाब। मा यो हदीस लुस्तो चे द कुरान दे आयत में कहता चे अल्लाह अजर वर कई बेहिसाबा सबर कौन कुला और पबल हदीस की राजी चे द रोजे अजरुम बेहिसाबा दे लकद हर अमल पर रोजा की बढ़ावीगी खुयवर रोजदा चे रमजान राशि द नफल सवाब फर्जो तलाड़शी द फर्जो गा खसी वाशी वो सौ पोरी लाड़शी लेकिन द रोजे ही न दीवेल नो हदीस की अगेला जवाब वर कर ले रोजे ल सचल न अल्लाह वही अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही रोजा खास जमा द पारा दा द दे अजर बा जवर कोम यानी दा नूर पे हिसाब दी दा भी हिसाब दे अल्लामा शिनकीती वही पज़वाउल बयान की चिद सबर आयत सरा ददी सतारुज निश्ता दे ज़कात द सबर का उनको अजर बे हिसाब दे नो रोजहुम द सबर नुम दे रोजहुम द सिशी नुम दे दाउम द सबर नुम दे तर मा खामा पोरे बस कहे सबर कहे नुमावी चे सबर का उनको लजीरे औ कल कल जीरे दिलवर कहीं बशीरिल लदीन मुत्तकियान बशारत वर की औ कल कल दजीरी दा से अंदाजी नब्बे इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम पैगंबरा जमा बंदगानु तदा ऐलानु का दा जीर पे वावरावा चिज बखून के माँ मेहरबानी माँ कल दजीरी दा से अंदाजी ला तकनतु मेरे रहमतिल्लाह द अल्लाह द रहमतना मायूस की गए मना उम्मीद की गए कस्ता गुनाहों न डीर दी अल्लाह वही दम जमा द रहमतुम से अंदाजा निश्तरे जबदी टू आफ कमा औ कल कल जीर दासी कि पयो मजलिस के नास दे सहाबा मजमदा नबी अलैहिस्सलाम हुई अबू बकर फिल जन्ना उमर फिल जन्ना उस्मान फिल जन्ना अली फिल जन्ना जुबैर फिल जन्ना साद फिल जन्ना सईद फिल जन्ना अब्दुर्रहमान इब्न औफ फिल जन्ना अबू उबैदा इब्नुल जर्राह फिल जन्ना दल्ला सुनमुने वागसन खलक कोई आशरा मुबशरा आगल साहबा के द जन्नत जीरे नु मुबशिरन पैगंबर जीरे वर कौन के दे औ यो जीरे वावरे खुदा सुबह में हैरान पादशे सीरत लिखली दी औ पढ़ीरु किताबों के अले साहबा वगैरह उमदा रिवायत नकल करे दे और इब्न हिब्बान नकल करे दे मौजम तबरानी नकल करे दे रिवायत अल्फाज ज़कल कल हैरान शम द कायनात इमाम तगोरे और दागा अखलाक व किरदार था और माद मुबशिर पर ज़िमन के दा जिक्र को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो मलगरे दोस्त बांडची सो के दोस्तों तासुबोय द दोस्त लफज ना ना दा बज़द रिवायत ना जिक्र को बांडची दोस्त मलगरे
او نوم ظاهر بن حرامو دا بالکل بانډچیو دی به کله کله دغه بانډې کلی نه راغې او دا هغه ځای نه به دا تازه سبزي مبزي یا د هغه د بانډو د کلو څه تحفې وي نبي علیه السلام له به دغه تحفې راوړې د رنګ نه هم تورو نو بیا به چې دی کله واپس لو کلی ته نو نبی علیہ السلام باغله د خار تحفه تحایف ورکړي دا زما ملګری دی رخصتاو به او هغه الفاظ څه دي نبی علیہ السلام وی ان لکل حاضرۃ بادیۃ وبادیۃ آل محمد ظاهر ابن حرام د هر خاری خلقو خار والو د باندې د خلقو ملګری وي په باندې په خلقو کې او د آل محمد په باندې چو کې ملګری چې دی هغه ظاهر بن حرام دی دا زمونږ ملګری دی یو ورځ دی راغلی په منډی کې ولاړلی د مدینې او سبزي راوړې د تازه چې دغه خرڅی په دو منې خلک راجمع دي نبی علیہ السلام چې وکړه او زما دوست راغلی دی نو پټ پټ شاته راغی او په دې سترګو یې وله لاس کېو سوچ وکړئ د محبت او د اخلاق انتها ده د کائنات امام دی راغې دغه په سترګو نبی علیہ السلام داسې لاسونه کې ښودل چې څنګه لاس کې ښودو نو هغه اول خو رو رسو کې څنګه چې وایي که نه لاس یې داسې او بھائی کون ہے سو کې رو رہا نبی علیہ السلام جواب نو ورکې غلی خو چې لږ سا تیریږي نو د لاس هغه خوشبو او د لاس حریري ریخمو پوندې لاسونه او د لاس نه خوشبو بے د عطرو د استعمالو د نبی علیہ السلام د لاس نه خوشبو تیرے دا د مسلم حدیث ته نبی علیہ السلام حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ وی نبی علیہ السلام با چې چا باندې لاس کې خودو یا به لاس نږدې کو نو د لاس د پیغمبر نه با داسې خوشبو روانه وا ته وای چې د عطرو د ډبینه اوس لاس را استلې دے اللہ اکبر نزبیاوے ماں چے خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے گل چیدہ خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے گل چیدہ کس منہ سے بیاں ہو تیرے اوصاف حمیدہ تجھ سا آیا ہے نہ آئے گا تجھ سا آیا ہے نہ آئے گا دیتا ہے یہی عالم گواہی یہی عالم کا جریدہ نو چې د لاس هغه خوشبو نزاکت مٹھاس او خوند واغس کنه بلکې یو بل روایت درته حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ وی نبی علیہ السلام راغه زمون کور ته ورځ غرمه غرمه ټیمو روټه خړ سم لاس نبی علیہ السلام قیلوله کولا نو ګرمي وا نو په دې تندی مبارک خوله راغله او د حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ مور وا چې نبی علیہ السلام ته وکړه چې په مخې خوله بېږي دا رااله دا چې رااله نو یو ډبې راواغې سو په د نبی علیہ السلام په دې تندی داسې لاس راخ کو هغه ډبې ته خوله نبی علیہ السلام سترګې کولاو کړې چې کولاو کړې هغه ته څه کوي غیوی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو په تندی خوله راغلی و دا مې په ډبی کې اچولا او ستاسو خوله چې موږ په عطرو کې واچو نو مشک او عنبر ترستو پاتې شي او د هغې خوشبو سیوا شي دومره پاکیزه دومره شان نو چې لاسونه نو دغه باندې چې صحابي حضرت ظاهر بن حرام پوه شو چې دا خو د نبی علیہ السلام لاسونه دي نو بس لاسونه پکړه کړه زری شاته نبی علیہ السلام سینې ته ډډه ووله او په دغه په سینه پورې د املا داسې مګله دا د مینې یو اندازو ځان یې غلی کو خو نبی علیہ السلام چرته خاموش پاتې کې یو دم وی اعلان کوي من یشتری هذا الغلام دا غلام سوک اخلی خرسو میں اگر سبزی خرسو لا نبی علیہ السلام پاگل لاس چی خیدے وی دا غلام سوک اخلی خرسو میں چکل داوی نو دا بانڈا چی الفاظ واری ماوی مبشرن نو زما دی استدلال تا وکی دے وی ایزن
تجدنی قاصدا ډیر خدا خو د الله حبیبا چې ما خرڅین زخو بی قیمت او کوټه ما زما قیمت بسوک در کوي اذن تجدنی قاصدا زخو کوټه بی قیمت ما نبی علیہ السلام یا ظاهرا داد ولی ہوئی لیکن انت لست بقاصد عند اللہ کہ دنیا والوں پر نز کوٹا ہے خدا اللہ پر نز کوٹا نہیں دا اللہ پر نز دیر لوئی قیمت والا ہے شان والا ہے نو چرت دامینا زیر واوریدو مبشیرہ پیغمبر مبشیرم دے دا دی زان لدہ مستقل عنوان دے چکے سڑے پہ کولو ونزیرہ خدا دے سر دویم صفت سے دے یراون کے دے یراون اوری دا سے نہ دے یوازے کہ طول عمر خالی زیری ورکوا او فضائل بیانوا او انذار یورز یو نکی ہاں یا دغه شانتی کار کا چې خالی یرول کای زمنګ دی علاقہ کې لاهور غالټا چرتا پاکستان کې یو مدرسه وا غټه نو غټه مدرسې پسې دا واړه واړه کلو والا راشي ویره څوک طالب العلم راکې چې امام او خطیب یا چې आवाज خسته یا څوک وي داسي امام راکې نو چې امام غوختل لغی ورکړل دا بوزي هغه چې یو څلور جمعې تللې څلورمه جمعې پس ور سره مقتدیان روغه جرګه د کلی راغله وی جی دا امام واپس کوي بل لا کوي ولی وی دې خدای بنده څلور جمعې وشوي د جهنم نه علاوه بل اړو بیان نشته منګ لړو چاوي کله وی دا سزا دا نو منګ دومره پریشان کړي اوس په خوب کیوم یریږي چیرې عذاب شته نو ثواب هم شته او کنيشته نو یواز دا سے نا حضرت ابو موسیٰ شری رضی اللہ تعالیٰ نوی پیغمبر دا سے مبلغ دا سے داعی و دا سے خطیب دے چے کلب بشارتنا بیانولا شان رحمت دا جنت تذکیری نو مجمع دا سے عش بے کو دا ٹاٹے بے وحلی دا سے بے خزیدہ او کلب چے انذار ورکو دا اللہ دا گرفت دا اللہ دا قہر دا اللہ دا غصی تذکیرہ دا حساب کتاب نو بیا بدا سے کیفیتو چے زارفت منہ العیون دا خلق دسترگو نبوخ کی روانی شوی خلق بے او جڑو اللہ سے او بجڑا قیدہ کلا نو دا مختلف کیفیاتی دا خلقو دا غیر مطابق بے زر ٹیم دیر ناخلا ما تا نها بجیوی چی موزکو نو تاسو خونے استڑی کنا لسو بجو پوری روان شما مبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا او اللہ طرف تا دعوت ورکون کے وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا کبیا موقع میلاو شوا نو په دویم نشست کې به انشاءالله د دین مخکزم او نور خبرې بکو الله دې زمونږ دا ناستا راغونډه قبول او منظور وګرځي یو سوالو کوي د الله په دربار کې چې الله رب العالمین دې کوم وکابرینو دا مهنت او کوشش کړي دي خصوصا حضرت شیخ القرآن رحمت الله تعالی علیه رحمتا واسعتا وافرا اللہ دی داغی قبر منور کی او دا مشن دی اللہ پا مخ روان کی او بیا زمنگا استاسو دا لکاو علماء دا شیوخ و استاز او پا دی وقت کی دا دی عظیم قافل سالار او قائد حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظہ اللہ تعالی ورعاہو اللہ دی داغی دا کوشش او محنت قبول کی او اللہ دی داغی پا عمر کی زندگی کی پا علم و عمل کی مال اولاد اہل و عیال کی خیر و برکت واچے او دا کار دی اللہ دقا سے روان کی دی کے با دیر خلا کی غیب محنتون دیر کری کوشش بے کری زان میں پا دوڑو کے لگڑ کلی اللہ دے دا طول کوششونا کاوشونا قبول اور منظور کی گورے تاسو مسافرم یہ پا سفر کیے دا مسافر دعا اللہ نرد کئی دا مظلوم دعا اللہ نرد کئی او
د مور او پلار دعا د بچی په حق کې الله نه رد کوي نو مسافر هم یې ځان لوم سوالو کوي دلته او د مشر ل خپل سوالو کوي د دې جماعت د قائدینو له سوالو کوي چې الله رب العالمین دې دیل نور همت او توفیق ورکي او ډیر خپل وخت روان دي د توحید او سنت خورولو ځکه چې تمام خلک په یو بل عملی وی لګیا دي د یو بل خپې راکاږي تاسو ته میدان خالی دی پوه شوئ چا چې د شرک دعوت ورکو الله د هغې پردې چاکې کړي دي خلکو ته ښکاره کړي دي اوس تاسو وخت دی چې اصل مسله بیان کوي اصل د الله د توحید پرچار وکړئ دې دپاره او دلته دا سوالونه وکړئ چې الله موږ نه کار واخلي الله موږ له دې کې توفیق راکړي الله زموږ بچي دې مشن لپاره قبول کړي او الله رب العالمین دې چې چا په دې کې محنت کړي د هغې جان مال آل اولاد کې خیر و برکت واچي وصلی الله تعالی على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.